السلام علیکم ملګرو، زه نن تاسو سره په یو بله ویډیو کې د فیسبوک په اړه کې خبرې کوم چې فیسبوک به موږ د هیکرانو نه څنګه بچو چې زموږ فیسبوک اکاونټ هیک نشي. دې دپاره څه طریقې دي هغه زه تاسو ته ښیم په دې نننۍ ویډیو کې. یقینا ملګرو تاسو ته پته ده چې کله فیسبوک اکاونټ د چا هیک شي نو دا ډېره غټه د اندېښنې خبره ده او ډېره زیاته د یارې خبره ده، ځکه چې زما اکاونټ بله ورځ هیک شوی و او په هغې باندې چا ان ایتیکل او غیر اخلاقي تصویران شیر کړي وو. نو بیا ما له خوب نه راتلو د شپې چې زه اوس څه وکړم. ما سره په فرینډ لیست کې استادان مو، ما سره ملګري مو، ما سره نور داسې معزز خلک هم وو چې هغوی ته ما مخ نه شو ښودلی. نو بیا زه په یو یو پسې ګرځېدلم او ما به ورته پرسنلي میسیجز کول چې دا زما اکاونټ هیک شوی و او تاسو خفه نه شئ دا بل چا شیر کړي دي، ما نه شیر کړي. نو یو یو نه به ما موضوع وغوښتله. نو دغه څیز نه بچېدو لپاره دا ډېره غټه مسله ده. دغې نه بچېدو لپاره مونږ څه ټپس راوړي دي انشاءالله. تاسو هېڅ فکر ونه کړئ، دا 8 ټپس تاسو ته دلته کې زه ښیم، په دې باندې تاسو عمل وکړئ نو انشاءالله چې ستاسو اکاونټ به هېڅ وکم نشي هیک کولی. لیټس ګیټ سټارټډ. ټول اول به تاسو لاړ شئ دلته کې چې کوم دا دلته کې وړوکی غوندې کې داغ چې ښکاري په دې باندې به کلیک وکړئ. لاندې به راشئ سیټینګ ته، سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. تاسو ته چې کوم دا وینډو راغله مخامخ دا کوم لیسټ راغلو، په دې کې اوس په یو یو باندې موږ خبرې کوو. اول نمبر جنرل سیټینګ چې کوم دی، په جنرل سیټینګ کې دا کانټیکټ تاسو ته ښکارېږي. دا کانټیکټ چې کوم دی دا مونږ داسې نه پرېږدو چې په کوم ایمیل باندې مونږ خپل فیسبوک اکاونټ جوړ کړی دی هغه به مونږ داسې ان چینج نه پرېږدو. دا مونږ څه وخت پس لږ هفته پس یا میاشت پس دا مونږ اپډیټ کوو، دا مونږ بدلو رابدلو. نو دې سره به زمونږ فیسبوک اکاونټ کېږي نه او هغه به محفوظ وي. دویم نمبر ټپس چې کوم دی هغه سیکیورټي اینډ لاګین ته به راشي. په دې کې موږ سره دی چوز ټرسټډ کنټریکټس یا چوز فرینډز ټو کنټیکټ اف یو آر لاکډ آوټ. دا آپشن د دې لپاره دی چې کله نا کله زموږ اکاونټ خدای مکه هیک شي نو بیا موږ هغه واپس ریکور کول لپاره دا آپشن استعمالوو. نو د هیک کېدو نه مخکې چې کوم دی موږ یو څو ټرسټډ کنټریکټس یو داسې فرینډز دي زموږ داسې ملګري چې په هغې باندې زموږ اعتماد دي هغه موږ دې لیست ته ایډ کړو. چې کله دا موږ دې لیست ته ایډ کړو نو بیا دوی ته یو کوډ راځي او هغه کوډ چې مونږ ته راکړي زموږ فیسبوک اکاونټ په هغې باندې بیا کولاویږي واپس. نو هغه به تاسو څنګه کوئ؟ چوز ټرسټډ کنټیکټ چې به راشي چوز فرینډز دې باندې به کلیک وکړي. اوس تا ته وایي چې چوز ټرسټډ کنټیکټس دې به کلیک وکړي. چوز فرینډز اوس بلته کې د فرینډ نوم ورکړي. تا سره چې هر څوک په فرض که دا ما ایچ ورکړو نو دا چونکې دا اکاونټ خو ما هسې فرضي جوړ کړی دی زه نه استعمالوم. دا یو ما سره په فرینډ لیست کې یو کس دی، فرض که دا زما زه یم چې زما نږدې ملګری دی چې ما ته به یې کوډ راکولی شي نو زه به دا ایډ کړم. ټیک شو. دغه رنګه بل واسي ګل دی که واسط ګل دی دا ما سره دی دا به زه ایډ کړم. دغه رنګه ایچ کې څوک نشته دی، ټي کې هم څوک نشته، عاقب عثمان دی. د 3 نه واخله تر 5 پورې ته کسان دلته ایډ کولی شي. 3 مینیمم لیمټ دی او 5 چې کوم دی میکسیمم لیمټ دی. ځینې وخت کې تا سره داسې فرینډز چې هغوی تا ته بیا کوډ نه درکوي نو چې 5 ایډ کړې نو په دې کې تا ته که 3 کوډ درکړل نو ستا اکاونټ به خلاویږي. دلته چې تا ایډ کړل نو دې باندې به کنفرم وباسي. اوس چې کله ستا اکاونټ هیک شو نو ته دوی سره کنټیکټ کولی شي. دوی به یو خپلې طریقې سره فیسبوک اکاونټ ته راشي او بیا به چې کوم دی تا ته یو کوډ هغه دوی راولېږي او هغه ته خپل اکاونټ هغه ځای کې ورکړي چې کوم ځای نه ته فیسبوک کولاوي ستا اکاونټ به هغې سره واپس کولاو شي. دریم نمبر آپشن چې کوم دی دریم نمبر آپشن په دې ځای باندې نظر ساتل پکار دی. ویر یو آر لاګډ ان. دې کې تا ته هر هغه ځای ښایي چې کوم ځای نه ته کله لاګ ان شوی، په کوم ټایم باندې لاګ ان شوی او کم ډیوایس نه. لکه دا اوس ګوره وینډو پی سي دا اوس چې کوم نه اکټیو یم دا وینډو ده د کوم ځای نه پېښور پاکستان زیم راته ښایي او اوس زه اکټیو یم که نه نو هغه ما ته ښایي چې زه اوس اکټیو یم. کوم یو براوزر استعمالوم کروم ټول ډیټیلز ما ته ښایي. نو مونږ چې کله نه کله دې ځای ته وزټ کوو دا ځای ګورو نو مونږ ته پته لګي که چېرته ناشنا کس راغلي او لاګین کړی نو مونږ هغې ته وګورو. هغه مونږ اوس فرض که دا دلته کې ایچ ټي سي نه دا لاګین شوي دي 17 منټس اګو
خیر دا خو زما موبایل دی ما د هغې نه لاګ ان کړی خو فرض که دا کس چې کوم دی ته نه پېژنې ستا اکاونټ ته لاګ ان شوی دی نو ته به راشې دلته کې په دې ځای باندې به کلیک وکړي او لاګ آوټ به شي چې دلته یې لاګ آوټ ووهلو نو د هغه چې کوم ډیوایس دی که موبایل دی او که کمپیوټر دی د هغې نه به ستا آی ډي لاګ آوټ شي نو بیا راشه پاسورډ ورته چینج کړه نو واپس به یې نشي لاګ ان کېدلی دې نه علاوه بل چې کوم اپشن دی موږ سره دی چینج پاسورډ دا اپشن چې کوم دی دا هم ډېر ضروري دی پاسورډ بار بار چینج کول پکار وي یو رنګ پاسورډ پرېښودل دی پکار دا 2 هفتې پس 3 هفتې پس پکار ده چې سړی د اکاونټ سیکیور ساتلو لپاره دا چینج کړي چې دا ته چینج کړي نو ستا اکاونټ به د هیکرانو نه محفوظوي بل چې کوم دی یوز ټو فیکټر اتنټیکیشن دا ډېر زیات اهم دی په دې کې داسې چې ته کله فیسبوک ته لاګ ان کېږي او دا اپشن ته اکټیو کړي نو ته به بیا په 2 کوډونو باندې اکټیو کېږي یو دا چې ته کوم فیسبوک اکاونټ کوم کوډ دی کوم پاسورډ دی هغه به ور انټر کړي او بیا هغوی تا ته یو میسج کوي په هغه میسج کې به تا ته بل یو کوډ رالیږي هغه به هم ور انټر کړي نو چې کله ته دا دواړه کوډونه ور انټر کړي نو هلې ته لاګ ان کېدلی شي خو دا اپشن اکټیو کول ځکه نه دي پکار چې بیا مسله جوړوي مثلا دا ځینې وخت کې تا نه موبایل نمبر ګډوډ شوی دی او ته د بل ډیوایس نه چې کوم دی نو انټر کېږي ورته نو بیا که تا سره موبایل نمبر نه وي ته خپل اکاونټ نه شي لاګ ان کېدلی او که چېرته استعمالول غواړي نو ایډیټ ته لاړ شه get started اوس دې کې چې کوم دا اپشن دی په دې باندې کلیک وکړه دا ټیکسټ میسیجز او بیا نیکسټ نیکسټ کوه بیا ته خپل نمبر چې کوم ستا نمبر وي ایکس واي زي چې هر څه نمبر وي هغه به ورته انټر کړي او بیا ووهئ نیکسټ چې کله نیکسټ ووهئ جو که ما نمبر اوس انټر نه کړو نو ما نمبر غواړي چې نیکسټ ووهئ نو به ستا ټو فیکټر اتنټیکیشن اکټیو شولو بیا د دې نه پس چې کله ته اکاونټ ته لاګ ان کېږي نو ته به بیا 2 کوډونه ورته پرووایډ کړي یو د فیسبوک پاسورډ او بل دغه کوډ چې دوی تا ته راولېږي دې نه علاوه بل یو اپشن دی موږ سره چې get alerts about unrecognized logins دې کې موږ ته وایي چې کله زموږ اکاونټ ته د ناشنا اکاونټ نه چې هغې نه مخکې موږ لاګ ان شوي نه وي که هغې نه موږ چېرته لاګ ان کېږو یا بل څوک لاګ ان کېږي نو موږ ته نوټیفیکیشن رالېږه نو که دا موږ اکټیو کړو نو دې سره به دا ډېر زیات اهم دی دا اکټیو کول پکار دی موږ ته پته لګي چې کوم ځای نه څوک لاګ ان شوي دي زموږ اکاونټ ته نو موږ د هغې په وخت باندې سرجواب کوو دا به څنګه کوو موږ دغه باندې ما کلیک وکړو نو دا ماته دا وینډو کول آوټ وله په دې کې ډونټ ګیټ نوټیفیکیشن به چیک لري کې او ګیټ نوټیفیکیشن باندې به چیک کې صحیح ده دا به سلیکټ کې میسنجر که موږ وایو چې میسنجر ته زموږ څوک لاګ ان کېږي نو د هغې لپاره هم نوټیفیکیشن والا اپشن به ته آن کې او ایمیل والا چې کوم دی نو دا به هم آن کې چې موږ ته په ایمیل باندې نوټیفیکیشن راځي که ته وایې چې د ایمیل نه علاوه ما ته په یو پرسنل نمبر باندې یا موبایل نمبر باندې هم راځي نو هغه نمبر ته دلته کې اډ کولی شي چې نمبر اډ کې دې ځای کې به ایمیل یا فون نمبر کار څه ورکوي والله ته که ایمیل ورکوي او که فون نمبر ورکوي هر څه چې هغه به کې ورکوي او اډ به کړي چې اډ وکړي چونکې ما خو پرووایډ نه کړو دا به اوس ما ته واپس هغه اپشن راکوي اوکې ما لږې څه ورنه کړل اوکې بس زه دا پرېږدم چې اډ کې او بیا سیو چینجز وښیي نو تا ته بیا هغه نوټیفیکیشن په هغه طریقه باندې راځي بولته کې you turn on login alerts we will send you notifications دا موږ ته وایي چې موږ تاسو نوټیفیکیشن درلیږو دا دې کې ما ته میسج هم کړو بهرحال جانې دوستو بل اپشن چې کوم دی موږ سره choose 3 to 5 friends to contact if you are logged out دا هم دغه مخکینی اپشن په شان دی په دې کې هم ته 3 نه 5 کسانو پورې سلیکټ کولی شي چې کله تا ته مسئلې تا ته خپل اکاونټ نه کولاوي پاسورډ درنه هیر شلو یا پاسورډ تا چا چینج کړلو نو دې کسانو چې کوم دی دا کسان تا په لیسټ کې اډ کړي دوی تا سره هیلپ کولی شي
او دوی تاته یو کوډ پرووایډ کولی شي. دا او هغه مخکې چې ما یاد کړو تقریبا چې سیم دي. ها بدکه دې سیزونو باندې چې موږ عمل وکړو. دې نه علاوه یو بل اپشن هم شته دی پرایویسي کې. پرایویسي کې که موږ دلته لاندې وګورو سرچ انجن چې کوم دي، سرچ انجن اکثر کار خرابوي. سرچ انجن یې د خپل اکاونټ نه منع کول پکار دي چې زموږ اکاونټ ته هغوی اکسس نشي کولی، نو هلې به زموږ اکاونټ سکیور وي. دلته کې د آپشنز تاسو ته ښایي ډو یو وانټ سرچ انجنز outside of Facebook to link to your profile. نو دا موږ آف کوو. دلته کې یس دی خو دا یس موږ نو کوو. دا چې کله موږ آف کوو نو زموږ اکاونټ به بالکل دلته کې د الاو دی، نو د الاو نه به چک لرې کړي، نو دا به ټرن آف دلته کې تاته آپشن راشي ټرن آف وکړي. اوس چې کوم دی نو ستا اکاونټ د بل دی نه بل سرچ انجن چې کوم دی هغه دې ته اکسس نشي کولی او ستا اکاونټ نشي کولی. نو آی هوپ سو که تاسو په دې ټپس باندې عمل وکړو نو انشاءالله چې تاسو اکاونټ به څوک هم نشي هیک کولی. سټے هیپي او دا چینل سره سبسکرایب کړئ چې ما ته لږ انکریجمنټ ملاو شي. زه به تاسو ډېر ښه ټیوټوریل انشاءالله چې راوړم. الله حافظ.